باران وریږي. د خټو ګټو کور دی، په یو کټ درې خویندې او ورسره پلار ناست کیسې کوي. شیر محمد څوک چې د دریو مازوره لونو شهناز، حلیمه او عظما بیبي سره ژوند کوي، خو شیر محمد مني چې لونو ته د پولیو ضد ساسکي نه دي ورکړل شوي. مصر نه چې ډاکټر راغلی هغه راته دا وی چې دا ساسکي چې نه دي شوي دا د هغې د وجې دا مرض دوته شوی دی. هغه راغلی دلته کې دا ماشومان ور چاخولي و هغه په موږ باندې راووښکل بهر بهر چې راووښکل نو هغه زمونږ دا ماشومانې چې وکتله نو هغه ډاکټرانو ته غوسه شو چې دا ماشومان ولې داسې شوی دي. دا یو ساسکي منی تر پاکستانه پورې سو خرچه راځي، دا ولې نه ده شوي. دغه درې خویندې د پولیو د ناروغۍ ښکار شوي دي. د دوی پلار وایي څکه د واکسینو په اړه بې خبره وو، خو ماشومانو ته یې واکسین نه دي رسیدلي. دی وایي څو کاله وړاندې به سیمه کې د پولیو ضد ساسکو ورکولو مهم داسې نه ترسره کېدو څنګه چې اوس مهال کېږي، نو اکثره ماشومان به د واکسینو څخه پاتې شول. څه به جو زموږ د جایلتوبه شوي، څه به د ډاکټرانو د کمی بېشي نه شي. تدارس ته وګورئ، درې تنه دي، موږ چاله تلی نه شو، د کوره نه شو وتی، غم له نه شو تلی، خادی له نه شو تلی. ګرانه نه ده، واشروم ته موږ جولای کې بیو، خوراک وله خوله کې ورکو، دننه بارکول دقه شان جولای کې. شیر محمد وایي ماشومان یې زر خپه کېدونکي او حساس دي، نو ځکه د دوی پالنه یو لویه ازموینه ده. وایي د دوی د خوشاله ساتلو په خاطر خپله ناسته ولاړه د دوی مطابق کړې ده، ځکه چې د دوی سارل ډیر ضروری دي. خو هسې سوچ دی چې یو کور کې یو تن یو کس ما ناجوړه شي، دوه ورځې درې ورځې سړی څومره تنګي، بیا چې میاشت نه شي، کال نه شي، دوه نه شي، عمر شي، جو هغه کوم چې سمې جو هغه نه جوړه وي ورسره. نو په خیبر پښتونخوا کې دا یوازې د دغه دریو خویندو کیسه نه ده چې د پولیو په ناروغۍ اخته شوي. د دوی په څیر په زرګونو نور هم په ټول عمري د پولیو په ناروغۍ اخته شوي او ډیر د مشکلاتو سره مخامخ ژوند کوي. پاکستان تیر کال د پولیو شپږ او روان کال یې د پولیو دوه پیښې تصدیق کړي دي. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، دیوا، بډګرام.